دیگر ځواني نصیب کا بچی چې دنیا باندې خدای دې په آباد لاره امين او مال دې تاسو سترګې مړې کی چې دا لته او تو ته زما په پدې عرش کې کاکا موږ بشر او سره مدد نه یي بس دعا کوو دي خلکو ته غرانا الله ته سجدو کیو سم غرانا الله ته سجدو کیو سم غرانا الله ته سجدو کیو سم او دا یو بابا ما سره ولار دی په زما غریب خانه کې او په دې ذکریا مسجد کې ماسپیخین جمع وا اتمه روزه ده نن او دی ډیر فریاد وکړ یتیمان ورته پاتې دی دا یو نوسای دی زوی مړ شوی دی او وایي چې په کور کې ما درک نه لګي روژه مبارکه میاشته نو ما ځان سره راوستو مس لږه مرستې مو کو بابا څه مسله ده لږ حالات وایه بس با زوی مې د شپې ووتو منزله تلی او سهار مړ اوچت کړو او ته راغلی پېښور کې کوم ځای نه زه پلوسی نه خوړ پلوسی ده مال منډی چې لږ هلته پکارې اوسېږم پردي کور کې پردي کور کې او څومره یتیمان ورته پاتې شو یتیمان راته پاتې شو څو جینکۍ دي جینکۍ څو دي بچی اته جینکۍ دي څو وړکې دي او درې یولس یتیمان ښه اوس دا وایي تا ډېر فریاد وکړ لس لس شل شل روپۍ خوړ کور کې روژه کې څه مسله کور کې څه شی نشته اصل نو بس الله راکاره سشته دی نه نو سودا موده چې کمه شي بس پکې روځو ما رښتیا وایي اوس ته په کور کې څه شی اوس راتلی اوس یاره الله ګواهي چې دغه لږ لږ هر څه پراتو نو راکاره سه نور سره نه و او مبارک میاشته کنه ډېر لرې نه راغلی مخکې م لنډې کوتل راغلی وې زه مخکې یو ځل راغلی وم شاه سره راغلی وم ډېر وخت پس دې جمعیت ته راغلی وم دا ذکریا مسجد هاو یو اجیر اغوستی وم شاه مرسته سره کړې وه او راکړې وې او نن اتمه روژه د الله ګواه دی چې دوه ځله ته هډه ټیک هم شوې دی او چې د ړومبۍ روژې نه زما په غاښ درد دی که نه نو تر اوسه لا ماښام د پېشمني زه څه نه شم خوړې بچی تا څه نامه ده تا څه نوم دی پیزان سبق یې ته تا څه له کاکا سره ژړل را وګورې خو ته م خفه شو کاکا سره مه خفه کږه موږ به سره ولو کاکا دا وشمره دا څو روپۍ دي وشمره ما په مخکې وشمره پنځه زره جی دا کاکا امریکې نه مونږ یې خور ده منیګرام باندې هغې رالګلي دي قبول یې کړه لاړ شه کور ته ماشومانو له روژه اوړه غوړي چینی شربت فروټ هر سوال دعا وکړه ورته مونږ ټولو مسلمانانو ته ټول عمر اباده کړي چې دنیا آباد یې خدای دې اباده لري او خدای دې ورته دې بدلې ورکړي او پروردګار دې په شته بچو خوشحاله کړي زما داسې درک نه لګي په دې زما عرص کېږي او په دې مې چې څه کېږي بیا الله بیا الله الله مې شته بس په دې زما بالکل سترګې مړې شوې زه به دې لس اتو ته لاسونه نیسم او د دې نه ډایرکټ بس پلوسی پېښور ته ځان رسوم باقي زاړو سارېږم دعا کوه کاکا پروردګار دې ډېر بس دا مونږ اوس پوه شو چې مونږ غریبانۍ له ولې راوستې جی اوس ورته پته ولګېده مونږ غریبانۍ له ځکه راوستې زه خوشحاله ګرځه الله په امان الله خو دې ډېر شته